کی محبت د پاک الله وے د موسی قارون باز مکه څنګه راغله کپمان کی محبت د پاک الله وے د موسی قارون باز مکه څنګه راغله وراثت د انبیاء لوی کمال دے وراثت د انبیاء لوی کمال دے دا کمال کے چا دکڑے شرافت تر سیدلے ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما درود شریف اللہم صلی اللہ عزت مندو زدر تا دے مدرسی پری بنیاد باندی اور دے پا اہمیت باندی یو سو خبر کو خو دے ناکوان دا اکرانے ناک دا قادیانے لوگے اوتا ستا بودتی مدسر شاہ خانی سے داغے قادیانے نو د کفایت الموتی حوالہ مدر دا با یاد ساتی چی چا پا مدرسہ کی سبق ہوئے لے لے چا کم لے کی سبق ہوئے لے مدرسہ کی چی چا پا مدرسہ کی سبق ہوئے لے لے او دا اغی مدرسی تعلق دا دی و بن سر دے دا یاد ساتی چی دا نخرسی دا خرسی دو والا خلق ندے نہ دیوبن خرچی گی اور نہ اہل دیوبن خرچی گی ساد سکن ماسٹر و خرچی باغی زمن گے اطمینان اور اعتماد نشتا اور من گے این کی دا بازار اور دا میلے دا چارو پچانا خرچی سا ڈاکٹر خرچے رے سا فوج خرچے سا ایسائی خرچے واللہ العظیم کدہ دیوبن یو چڑھیں تو کوا عالمان نو زمنگا قائدان نو زمنگا مشران نو زمنگا مفتیان نو کچا دا دیوبن یو چنے واقستو منگوار کدر ٹول دیوبن نہیں سپا ہو نو عیدت مندو چاچی پا مدرسہ کی او بالخصوص کی داری مدرسی لینکو دا دا دیوبن سر لگی دلے دے نو دیچی کم عقیدہ پا دی مدرسہ کی زکڑی دا اغا عقیدہ دو وراثت دا رسول اللہ دا کہ دا طول دنیا او دا طول جہان او دا امریکی دا طول ڈالر ورکتی دی کہ رسول اللہ دا وراثت دا یو ذرے برابر قیمت کرتی نسنگ با دا دیوبن او دا اہل دیوبن او دا مدرسی و عالم با فلا عقیدہ دا ایمان پا قادیت پانے سنگ خرد کی اغسر دا رسول اللہ دا وراثت ڈگری دا او دا رسول اللہ دا وراثت دا ڈگری یو زوا یو طرف تکی دی او دا دا ٹولی دنیا دا وردین پیسی او دا پبل طرف تکی دی واللہ العظیم کا دا رسول اللہ دا وراثت دا یو زری بابر قیمتی جوڑی دی نسوک بنی تتایا تی رحمان دم روی وقوب سودا گرن دے رحمان دم روی وقوب سودا گرن دے تیرین سودا بدل ہے دنیا کی سوک بدا دا پیغمبر دا وراثت یو زرا کہ دا ٹول کائنات او دا امریکی ڈالری او دا قادیانین او دا آفری دا داگی دا یو زری برابر نشی جوڑے دلے نو دا دیوبن والا نخرچی گی او دا اہل دیوبن والا نخرچی گی رجیع کی دیوالا نخرچی گی دویم نمبر نارے تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد دویم نمبر یو حدیث مووی لا یلدغ المرء من جحر واحد مرتین
چې سړی سړی نو هغه د یوې چوړي نه دوه ځله نه پیتل کېږي. څنګه د قرآن د آیاتونو شان نزول دی، داسې د رسول الله د احادیثو د ویلو یو وجه شته. د دې حدیث د ویلو سبب ما کو چې دا رسول الله کوم ځای کې ویلو دی، څه د وجې نه ویلو. علما ناست دي، دا رسول الله د خپل ګستاخ باره کې ویلو. چا چې د رسول الله په شان کې ګستاخی کړې ده، پیغمبر دا حدیث دا هغه باره کې ویلې او کوم ځای کې ویلې دی، کله چې زمونږ استاذو د اسلام اولنی تاریخی جنگ د بدر په میدان کې جوړ شو او د رسول الله صحابه کرامو سره جنگی سامان نشترې او صحابه کرام درې سوه او دیارلس او یا څوارلس او د یو روایت مطابق یا پنځلس دي او دا په بدر کې حاضر شو او الله په بدر کې د آسمان په فرشتو باندې د صحابه کرامو جنگی مدد وکړو او دا جنگ صحابه کرامو وګاټه د رسول الله په کمان کې او په دې کې پیغمبر علیه السلام او یا کافران مردار کړو او اویا کافران قیدین کړو. په دې کې یو ګستاخ رسول پیغمبر علیه السلام ته راوستلی شو، یا رسول الله دام په قیدینو کې دی خو دا ستا ګستاخی کوي، د پخپل زبان سا گستاخی کرے د سرت کے دام پر یہ کہہ دینو کہ لان سگے او لتا سنگ چنی دا ابو جہل او دا رتبہ او دا شیبہ او دا ولی دا دا بدر خلیج بدر کا دا خونا پر احکل بانے گزار کرو آیا دام پر دارے اور گزارے او قدام پر یہ بدری کہہ دینو کہ زان سرا مدینے ملو رہے تھے. پیغمبر علیہ السلام ورته وی تا زما گستاخی کړی وی او د خپل پیغمبر بیا باندې کوما کړي نه خو زما توبه ده ما پرې زما پرې کړې نه بیا باندې کو. رسول الله ورته فرمایل لا یلدغ المرء من جحر واحد مرته. دا حدیث ان لو تاسو زاد الطالبین کی په دویمه درجه کې وی، دا حدیث رسول الله د بدر په میدان کی گستاخ رسول ته ویلی دی. رسول الله ورته وی چې تا په کوم زبان باندې د محمد رسول الله گستاخی کړې ده او تا به پرېږدما نو ته بیا هم دا گستاخی کړې. قادینې ته قادینې دی او پرېږد خودو او مقبل والله ورکړه بیا هم قادینې دی، کم ستا مخې ته راځي کم ستا مقابلې ته راځي. خو عزتمندو یو خبره یاده لرئ، دا مدرسې او دا دین او دا دیوبند او دا اسلام دا سیلاب دی. دا څه دا سیلاب دی او دا سمندر دی. په کوم بادشاه او یا کوم وزیر اعظم د کوم وخت هغه نواز شریف او کوم مشرف تاسو وکتل چې کوم بادشاه او کوم وزیر اعظم دې سمندر ته مخې ته شوی دی چې دا مدارس بندومه او دا مساجد جہنم سرا دے قرآن سرا اللہ وعدہ کرے گا کہ تا بزر قیمت کا رسوم دا عالمان با دا جہاد با دا تبلیغ با دا قیمت کا رسوم لو دین کے توک مخل راضی زان با پڑے سیلاب بانیوڑو جدی سیلاب دفاع اکو تم نشتا ہر کی با کولا با بازو پنج کر سادی بابا گلستان کی شیر ہوئے ہر کی با فولادا بازو بنج کر ساعد سیمین خود را رنج کر ویچی دچا فولادی لا سنگی فولادی او دا بل لا سنگ دل یاسمین نجور دی او دا دل یاسمین والا رازی او دا فولادی لا سنگ والا سر مقابلہ کری نو فولاد و تسلیشی ویلی خدا خبن لا سنگ وفیمات کی. اے حکمرانانو اے موجودہ قادیانینو وہ رئی رب وئی دا قرآن زمانے زمانی قرآن
مولانا حسن جان گل جدی ہونے نے سوک شکئی شپک سوالا نور را در منشی گلونا نشتوئی دا گلونا بشکول اجازت شتا خوطا دا اسلام ہونے نے سوک نزگیر آگری طرف و اخفل والی والا عرضے دا سلے ختم کی لکا نمروز کی اللہ ختم کرے او لکا قارون او لکا فرعون او لکا ابرہ کی اللہ ختم کرے ونی رفال مرا دے اسلام مرا دے اسلام مقابلے مرا دے قادیانان دے شیعان او عیسائیان من پیدا کیگی خود اسلام دول نگران رب بخفل دے او قرآن کی منگو تاسو تا اللہ فرمائی اینا نحنو نزلنا الذکر دری را بلی اینا یو نحنو بل او نزلنا بل فدی علماء کوئی دا قرآن من نازل کرے او تو پہ حفاظت کی اللہ ویجا بے حفاظت اے اللہ قرآن حافظ ما او در نمبر کی با زمان پیغمبر دو قرآن حافظی او در نمبر کی صحابہ کرام دو قرآن حافظین دی او محافظین دی دو قرآن دا حفاظت مرکزونا دا مدارس دی او دو قرآن دا حفاظت قرآن کی دا عالمان او دا طالبان او دا دی خادمان دی گلش انگریز را گئے گلش انگریز را رہے با اندرستان باندی اگوی دا تصور ہو کہ اسلام منگا ختم کر هو الذی ارسل رسوله بالہدا و دین الحق لیظہرہ علی الدین کلی اگوی دا تصور ہو کہ منگا اسلام ختم کرے رہے دا تاسطہ دیوبندو او دا اہل دیوبندو او بیر اکوڑا خٹکو او بیر دی نور مدارسو او بیر دی موجودات درکا تاریخ در تا بیانو انگریزان علی منگا عالمان ختم کرو من طالبان ختم کرو منگا اسلام ختم کرو دا دین بات تا فمقصد مکبانی سوک اسلام آواز نلگئی و اولیاء اکرام دا اندستان دا اللہ تا فمراقبہ بانے کی ناستو تا سو مراقبہ نکی جلے مراقبہ جی تویسی کہ جا کمرے کو گھٹ کے دوک ناستے ہو موبائل ورسرہ دے پیس بک پی دادا موبائل انو والا مراقبہ لہ او یو دا اللہ دا ولین مراقبہ لہ کہ دا اغد زلس دار دادا عرش نا جنگی جلے او دا عرش نا غا دا اللہ دا نورانیت او دا اللہ دا معرفت او دا اللہ دا وحدانیت رج را کادی و اولیاء کرام اللہ تا مراقبہ کی ناستو کہ اے اللہ دا اسلام دا مقام دا اسلام تر قیمت پورے مسلمان تر قیمت پورے باقی پادشی رشید احمد گنگوہی رحمہ اللہ کہ دا مراقبین سر پورتا کو وی رب را تکشمو کو اللہ را تکشمو کو کہ اے رشید احمد مدرسہ با جوڑے پا مدرسہ بانے با اسلام و اہل اسلام تر قیمت باقی پادشی دیر نمبر کی قاسم نالو طوی رحمہ اللہ سر دا مراقبین پورتا کو وی طاعت وہی ماں تن رب دوئے لی کہ مدرسہ با جوڑے وہ مدرسہ باندی بسا دا اسلام تر قیمت پوری باقی او دا سبل دا سبل دا سبل وہ اولیاء اکرام دا غد دا اسمان نا کشک کو سکی دا اسلام او دا اسلام بقا دا مدارس کی قاسم نانو طوی رحمہ اللہ دا مدرسی او دا دیوبن اولنے کان اگری شعبانی میں اگری دیر عالمان بریتو نتاوئی دا دیوبن اولنے کانے دا امی شریفے دے پدے طول مدارس کی اللہ دا عوامو دا تعاون تر قیمت پوری شامل حال گرد تو پر دیوبن کانے دی خشت اول شون حد میں عمار کچ دا سریا میرا و دیوار کچ اولنے کانے کی کیوں خونو او دا کوب نا دے تر قیمت پر دا دیوار کوب روانی او کولنے
دامي دي داس الله والا دي داس ولي دي بل بچے دي دي الله رضا نہ ما سوا انسان دي بل بچے ور تم کي تراشي وي دي بچے ما پتا ور دي تم علاقات مي دي او دي تا الله محبت مي دي او دي تم مين مي دي او دي تا الله احسان مي دي اغا مي دي سين دا الله ولي اول نه کانه روا خستو او هغه کي خود دین کانه دیوبند رشید احمد گنگوهی رحمه الله کی خود او دریم کانه اسماعیل کی خود او سلورم کانه قاسم نانوتوی رحمه الله کی خود دا میاجی سیب کی کل وفات شو او پتختبانی دلنبلو لپار واچو دا تقی عثمانی سیب لار مفتی شفی رحمه الله دا غف لار محمد یاسین اغاوی دا دلنبلی غسل کی دخبل شریکو چاہتی دا دیوبند کانه ایخی دی دا مرگ نباد خندئی پتختہ غسل باندھے د جنازی اور کفن نمک کے دا سورے سی کہ دا دیوبند بد اللہ پا دربار کی قبولی او دا اهل دیوبند با قبولی او دا دیوبند او دا اهل دیوبند با دا باطل لپارا پا میادان کی تر قیمت پوری دا ذوالقرنین سب دی سکندر وی دا تو نشی ما کولے یا جود ما جود راشی ویدن کرے ذوالقرنین دیوال سرے کو قرآن پخبر اعلان کی فمستواعو ان یظہروہو ومستطواعو له نقضا دا ذوالقرنین داسې دیوال دی یاجوج ماجوج بدني طاقت خو ډېر لري نه په دې دیوال له پاسه راوختلی شي او نه پسې سورې کولی شي قاسم نانوتوی رحمه الله د دیوبند داسې استاد سکندر د ذوالقرنین جوړ کړی دی چې میر قادیانین او یهودین سورې کولی شي او نه پې له پاسه راوختلی پتی دین باندی پا دیو بند بانی او پا عقیدہ دا ختم نبوت بانی دیکھ نہ تو سرے سرے کرنے تو کپا سب بلا فمستواعو ان یظہروہ ومستطواعو لہو نقضا لدیو بند اولنی استاد نم دے محمود او دا اولنی شاگرد نم دے محمود دا اللہ سنم دے محمود شاعر یشیر ویلے وشق له من اسمه لیجلا فذو العرش محمود وهذا محمد اللہ دخل نمنا نم کٹ کو او محمد رسول اللہ لے کی خود دا اللہ نم محمود دے او دا پیغمبر نم محمد دے او چاہتے دا دیو بند دنیا کی دے دے دا اغن نم محمود دے او دا دیو بند اولنی طالب نم محمود دے سنچی دا اللہ او دا رسول اللہ مدحا تر قیمت پوری جاری او ساری دا او دا ہر انسان پا زبان بانی دا اللہ او دا رسول اللہ صفات بیانے گی انشاءاللہ تر قیمت پوری دا دا دیو بند او دا اہل دیو بند مدحا او صفات بیانے گی او دا مدحا او صفات دا طول دنیا نو کہ دا طول دنیا کا قدون ہے او شدہ مدحا او دا صفات عزت مندو کشف اللہ دی ولی نہ کہو کہ مدرسہ دے اسلام او دا دین دا بقا دا پارا ہمیشہ بنیاد دے دا داد درسگاہ کی کم عدل تا قائم شورا دا مولانا عبدالرزاق سے پا احتمام کی او دا قاری مبشر جمال پا تدریس کی دا ہوا بنیاد دے کم چیز منگو ساسو دا دیو بن بنیاد دے قرآن پد مدارس کے محفوظ دے قرآن پا مدارس کے محفوظ دے تا سوچا سندی اوری دلی چیو سڑے پا روانا مولا شوے فادیل روان بمچر سندی دلی چا فادیل روان دے نا فادیل حقانیا فادیل جامع عثمانیا او فادیل جامع بن اولی تاون فادیل اشرف فادیل روان بمچر سندی دلی نو علم تبقیمی قاری روان نشی جوڑے دلے کہ ذمہ دارا بن کے گردی بم او قاری بن قاری زنگل نشی جوڑے دلے زنگل کی وہ سڑے ناسی او قاری غر کہ غر کے ناسی نا
سو سمرا فضلا کیلی سمرا عالمان کیلی دا ٹول منگو تا ستا دے درس کا اون را کری دا دے مدارس را کری نو بچے بکینے قاری روان بدے نہ جوڑے او قاری پٹے او قاری غوا او قاری نیخ او قاری خر نا قاری مسجد قاری درس کا دا دین درس کا تبی اولی مولانا عبد الرزاق سے سابے داخل ہوئی او اللہ پاک بس ساسو دا بچونا سجوڑے ساسو دا بچونا با اللہ قارین جوڑے او داغین آباد با کہ اللہ عالمان جوڑے او داغین آباد با دنیا کے ساسو دا پارا دا سر گویا خوالے او دا مرگ نباد با تر قیمت ساسو دا پارا یو عظیم صدق جاری ہے اللہ دی دا مدرسہ او سم رمضاری سری اللہ دی دور کامیاب کی او دو دا مولانا عبد الرزاق سے او د مفتی مدثر شاہ سے او د نور علماء کرام او د عوام دیر شکر گزار ما کہ اللہ د دین دی نسبت تفارا او د دی مدرسے دی کتاب افارا د ایمان پر جوش راغلی دی اللہ دی دا ایمانی جوش وی تنصیب کی کہ دا شان وی دی مدارس لفل بچی او خپل ماشومان ورکی او دا عوام د عالمان او د قارین او د مفتیانو لاران او رونا او ترونا او ماماگان جوشی واخر دعوان.